څه سوچونه کې سړیا سړي سوچ مې کوه ورور خو دې لیونی شوی دی زه حیرانه په دې یم چې اوس به کېږي څه څه مطلب څه وکړي مطلب دا اورندا چې دو تښتېدله نو د دې څه کېږي د ټول سپک او بې غیرته خلک دی چې ته د خپل کور یا په خپله باندې دي نو د باریک سړي نه به درڅه ګیله کوم ولی خامن مې نه تا د بېله مې ما داسې بچغې چالو کړو ټول ګاونډ مې خبر کړو خیر دا خبره دې صحیح وکړه مرچکې دې خدای په فخر اخته کې یو ښځه نشي سنباللی ښځې سوا خدای دې د دې دا تور مخ ورک کړي ته به وایې د تبخي کویلی په مخ پسې مږلی دی یاره پته نه لګي چې دې بدرنګه ښځو کې دا دومره تکبر دا غرور وایي او دا تومنجلي کارټون کې دا توره پیشو کتلې وه تیار راغله شیزو خو داسې حساب دی که نه یو خبره زه وکړم ته دا وروره ما ته ټیک نه ښکاري څنګه ټیک نه ښکاري وروره تا ته ما شل ځله ویلي چې ما ته د کوټې په دننه شیطانه ضرور نه کړې زما د ابۍ راوړی دی زما ښې لاس دی ته اوس ما ته بغاوت کوې چې ګینې زه به ورور سره لاس واچوم آخر څنګه چې پروجیکټ کې د کینسل وي نو هغه ځای به ځان نه کټ کې نو ستا ورور چې دی که نه هغه ستا ښې لاس نه دی هغه ستا ګس لاس دی مطلب مې دا دی چې هغه نشي چالو کړی خو داسې حرکتونه کوي لکه د پوډریانو چرته یې سوریني شروع کړي دا خو زه هم نه یم خبر ګوره دا ښځې چې خلک وښي هغه یا پوډري وي یا لیوني وي یا به لیوني شوي یا به پوډري شوي دې خبره خو دې یقین په دې کومه چې ځان نه د ګوره عظیم خان پلمانولا جوړ کړی ورنداریانې مو یو په ګاونډیانې م ریښي یو چغې سورې م وایي سبا وکړي خو د لیوني شپې خو د هغې ډېر لږ ومري څوک به یې سبا ولي په خوله کې به یې مچان بڼېږي بیا به یې د چا نه تپوس کوو خبره راکړه بله مې دا خبره کوله باندې دا ورور دې دونه بې غیرته دی که نه په کار به چې راځي نو چې څه خو ځان سره راوړی که نه ما ورته پرون رنګ وکړو ویم کارم بیخي خراب دی نو ما یو 5,000 روپۍ راله ښه غلا کړه خو په ایمان درته وایم موږ ستا په رول کې نه پښتو یي نه غیرت یي نه یی یو غیرت خو د هغې نه دونه لرې تښتېدلی دی لکه مغرب او شغرب داسې حساب دی که نه زما ورور چې ګټي د تاسو یې نه ګټي یاو دا پیسې مجیبه شی دی که نه هغسې و چې روپۍ او د روح پې چې له سره نه که نه د نامې جامې ځوان به خو د 2 پیسو به دا وګوره په دې دونه دنیا کې دغه یو د سلو لوټ دی په دې باندې د الله ډېر شکر دی خو چې دا قرضدار یې نه دی د ځان نه محروم جوړ کړی دی دا وګوره په ځنګلو کې ګرځو په خدای که نه وکړه خو قرضدار د لاسه بازار ته وتی شي السلام علیکم وعلیکم السلام لکه زما را پیسې د دې سپیدارو پاڼې دي یا داسې خیرات دی چې ته وخوړو بس لاړې سر په هغه داسې کار دی د هغون د دنیا په دې لب جب باندې روانه او در به کوم چې ته کډه خو نه وړم دغه کور مې دی کډه نه وړې پیسې مو نن ماله راکې ښه چې خبرې دونه په بدتمیزۍ کې داسې کار دی خوله باندې سمه خو وایم ګوره چې کدا ده شرمول مه کوئ دا خلک راته ګوري او ګورې پخپو راته پرېوځم نه ما مشر خبره واوره لږ صبر راته وکړه د 2-3 ورځو کې دله در کوم چې مې در نه کړي نو دقه سلو لوټ را سره دي چې ماښام دې پیسې کور ته راوړي 1,00,000 روپۍ دي که ماښام پې واوړېدو وایم ستا پیسې دي د مور پې دي زما پیسې ګورې بچي راوړي بچي خرې په دې شپېلۍ کې کم ښه ګوره ټیکهداره دا شیخ واکه ګوره هېڅ پته نه لګي دا ګورې د چا مخ نه کوي تاسو د دې شپېلۍ مسلمانان یې وایي دا چې نه وته څنګه زما په پیسو ما ته بدماشي کوي به در به کوم ټیکهداره او دا واله په دې باندې به ځان له سټینګر بوتل دا والې وبیس کړي دا والې نه سوار به دې سنی نه سوار پې والې زه خو چې ماښام د دې پیسې راوړي که یو ورځ پې وړي 50,000 به پیسې واکېږي ګوره ګیره دله نیسم کور له به در وړم خو شرمول مه کوه دا خلک به وایي چې څه چل دی به چې سبا یې راوړې ګورې در به یې کومه بیا به یې ګورې ښه نه وي که بله ورځ واوړې دا د نن سبا ښه وخت دی مړه بېدباره خلک دي پیسې به ونه ورکړي نو بیا به یې پیسو سره به یو ډانګ هم ورکړې چې بیا خو دې پې سبا وایي که نه خو دا مړه چا سره به ښه نه کوو بیا به ګورو په موبایل باندې د رنګ دی غاړې ورکې که بس سبا یې خو یا به د مرچک قرضدارۍ پسې راغلی یا به یې چا سره غیمه کړي پرېږدې ښه ده تا ته خو نه وړه هسې نه ورور مې رنګونه کوي ته وګوره که نه تا ورور سره یو موبایل و هغه یې د جوارو وړو دپاره خرڅ کړی دی او که د بل چا نه رنګ کړی یې نشم ویلی څه بې غیرته ورور دی دی ګوره
او بل اوس په مخ راغلې که دی ویلي چې یاره دا زما یا وښې دی سلام وکړم یا چې د خور تپوس وکړم او ته وایې زما ورور داسې دی واغسې یو خبر ته وکړم که زما ورور ډېر بېغیرته شي خو ستا د ورور نه ډېر ښه دی پوه شوې که نه او هغه تا سره زما سلام کړي چې د ښه خلکو سره وایي داسې سم خو نه یې که د نه ګاونډیانو ښځو تپوس کوو یا څوک راغله چې دا څه بویم او دا مرچکي دا ښځه نو ګوره لږه پرده په ځان هم راچو په موږ یې هم راچو زما یا ستا یاده او ستا یاده چا یاده ظالمې چې زما ورور وشرمېږي زه وشرمېدم او چې زه وشرمېدم ته به په سر کې شرمېږي ولې ته وشرمېدې هغه به دا سوچ کړی که نه چې ښځې وواله غریب وتښتېدلې نو چې نه کوي مشر دی څه وکړم مړی کړم چې هغه دا سوچ نه کوي کم از کم ته یې کوه که نه نو هغه عقل نشته دی ویم نشي شروع کړي دي بحث سره مه کوه ګورې په تبرګي به یې دله سر والې الله وویل زه پیسو کېم څه زما دونه غټ خاندان دی که نه چې بېل بېل به یې کړي او چې ستا خاندان نازدي که نه نو ستا به په دې خوله باندې شنه مچان ناست دي بیا دې یا ستا خاندان مرچکې مړ کړي او یا دې قید له ورکړي بیا دې څه خو دې مه که داسې حساب دی که نه په هغې ځکه به ویږي ګورې ما کې کار نشته زما خاوند دی دا داسې به دا هېڅو نشه چې څوک وکړي هغه ته به یې نه ورندار ښکاري نه ورته مور ښکاري نه ورته ښځه چې په چا باندې سر مات کو ته به هغه ته به یې وایي چې زه دې ورندار یم داسې حساب دی چې نشې کوي که نه نو بار دې کوي مونږ یې څه پروا ساتو مړه پرېږده ښځې والله دې جوړه کې خو ډېره ښایسته ښکاري بل دا ستا نظر ښکلي دي او دغه دی دا دې اختر له دله کې څنګه جامې والي اختر زما قسمت خو دونه ښه نه چې ته بلاله جامې واخلې خو بس کم کله ستا خوښي زما خو دا خوښ دی زه یې موندا پکې واچوم نورې پیسې چې ته له بربادي ولې لکه درته وایم چې دا کلر درته ښه ښکاري که نه داسې کله کله ښکلې بله جوړه وروړه د غوړو حلوا خو به دلاره پخ کړې وه دا خوله مې داسې خواره شوې ده په ایمان د غوړو حلوا غوړي کم دي نو حلوا چې دله پخه کوم چېرته ځي بس کلي ته بیا څه کوم چې تا سره دونه باز کوم دا دونه خبرې خو دا صفت ما د حلوا دپاره وکړو چې غوړي نشته بیا پسې نو تاسو یې روړئ که نه په تیاره باندې ټول ناست یې خدای مې درنه خلاصه که دادا دا وګوره ماته که نه چې څه ویم نو بیا وایي یاره دا ګناهګار دی دا جګړې کوي مازغې کار نه کوي دا څه شی دی ته خو ما پوهه که درانه دا ورته ته وګوره دا څه شی دی زه خو بچی نه یم خو تا راغېستې د دې څه شی شل ځله مې ورته ویلې چې ګوره زه یو شی راولم د هغې چې زما ښځه نه وي که نه دغه دي څه شی دی راغلی دا وګوره دغه څه دي هلکه مازغه به راله نه خرابې ښه هر څه دي خو بس ما ته چې زه یو شی راولم نو بس زه به فعاله ته کوتفرګي بچی راغستی دی او ما چرګ هلکه یې ګډې وډې ووایم وګوره راشه ګزارونه کوي درته نه وایم چې په آی سو راورېدلی دی او بله ورځ یې دغه پلې مولا زوی راغوستی و په کور کې چرس که دا خو لرې سمه خوا ته وغلې زه به یار دوست نه ساتم سره دا ټوله شپه دغه سیخ ګرځي پلاره د آی سو داسې نشه وي که نه د شپې پکې سړي له خوب نه ورځي دا ته چې درته ویل چې ویده شه او ده دی نه ویده کېږي دا آیس کې آیس نه ولې دا چې خوب نه کوي غونډه شپه د ماشتو ده ودې نو دې مایس کې نو دې ونې ایمان ټول کټونه مات کړ وره پلاره ګورې په خبره یې پېښه دې سړي نه ما ته نقصان دی که زما ښځه یې مړه کړله ته به یې ذمه وه ته باندې زه پوه شوی یم ته څو ورځې نه په دې باندې پوه شوم چې دا له کار نه ولي خبر ته پرې موټر لا لښتي کېته ناست وختي پلاره ولې ګناهګار زه یم پیسې د نه دي پټې او راړې په ما هر کار به په ما باندې راړې وګوره ما ته غوږ شه د معتبر ماما دي د کوټې د سر نه شیشه راکوزه کړې ده دا د نور شیشه صحیح په کې چې بېګار دی او دقه دا یې خرڅه کړې ده ځان یې پیکچرس راوړي دي کار د له وګوري دقه نوم یې مړه وګټو ما پیسې مې 1500 روپۍ مې پېچنې راکولې و شیشه مې ته پکې وګوره دا خبرې ته غلا جنانو خلکو
په دې سپینه کې د خدای پاک ته په غلا راواړولې زه د خدای کم وخته تا خو به موږ ته د ورور ته نصیحت کولې دروغ وي دا مرور دی ګوره د خپله کوره بس پکېږم او د خپله کوره به درنېږم دا پادښت څه کوو چې ځان ته د غلامۍ خلک راغونډ کړو شپږ دې کېنولي و پلاره چې ناستو ګپ شپ هم لګو ولې زه به وځم نه چې تر څو چې ښه دا خو نه یم ګوره پلاره یو خبره درته کوم زما خو پکې هېڅ کار نشته خو چې سبا دې څوک د ریسټ نه دوړې وباسي په دوه میله دې ولي که نه دوی د لاسه بیا به ما ته نه وایې غورې په ایمان نه دې په جرګه کې کښېنم نه دې په غویمه کې کښېنم او نه دې په تاڼه تحصیل کښېنه بې غیرته ما ته معلوم وي ته ما مه ګټه ځه مړه وګوره دا د دې خبرو ته وګوره دې چېرته مخکې دونه کار شوی دی دا لرګی چې رالي کټونه یې درې مات کړلو لرګي رالي زما ښځه چې دلته په کوټه کې پټه شوي ما راوړلې ما تا نه دي جوړ کړي هلکه ښځه کېنه تا ته ګوره ستا دې سر ته ګوره کټونه دا خو ما اساس کړي هغه زاړه کټونه دي پلاره دومره ته په طرف کې خو دا علي که نه دا کډه به درنه والم غله ته په امونه خلالې د مازې څخه زما د جب نه 2000 روپۍ پټې کړي دي نو زه یې په چا ورواړم خو دا به ده پټې کړي که نه غلام کوي غلام کوي ویلیم کوي ګوره زه خو یم هغه کاشف هلته هسپتال دی د منشیاتو شپږ میاشتې پکې داخلي که چې ټیک شي به یې راولو که نه زما د وسه نه ده زما سره 1 روپۍ نشته چې زه داخلوم که بوځې بوځه او که نه بوځې نو د بوځ نه ځي زما په کار نه راپټې کړي نو یو 5 شپږ دي نورې راپټې کړي علاج به پرې ځانې وکړي که نه اوس یې دې کار ته لاس ور واچو چې د پردو چولو پسې منډې وایي د پردو شیشو پسې ګرځي چې خدای خبر شه په کوم عذاب باندې خدای موږ واړولې د لاسه دا جي بیا هغه هارون او پلار یې راسه میلاو شو مازدیګر به راځي جرګې له هغه د دوی هغه جرګه که نه وایي چې دا لور تللې ده وایي د دې دا خبرې به څنګه شوي ما یې مازدیګر راشئ وروره خپل مشران ناولئ او خپل به راولو چې څه ترې جوړه شوه پام کوه لکه چې د سر یې رانولې دا کور یې لوړې بوړې کړی دی یو کټ یې روغ پرې نه ښودو لوښی پرې نه ښودو چې څه بیا مونځي خرڅوي چې په کور کې څه پاتې دي اوبه به څه وڅښو پلاره زه خو یو خبره کوم هغه چریزه سیم زنګ شوې ده یو ورځ ویله که سبا پولیسو څه ویل دی ما خپل وي بیا به هغه شوې یا لکه د خلکو د خبرو نه به نه خلاص نن سبا کې خو چې د لږ څه ویله نو د کاټلنګو د شیرګړه پرې به خلک بحثونه کوي چې دا ودې او دا کاکا پسو نو چاته خو د کور پته نه لګي چې دا پسو ښځه بس بیا داسې کار وکړه د میمونې لور ولې وغواړه هغه ډېره ترخه ده نو لږ سړیتوب به پلاره دا فقیر زما فقیر او دې که د چا څه کار نه غړومه خرڅوم ګورې سور وړی دی دا څه کې مرچ سور وړی دی کوچین وړی دی زما فقیر زه یې خرڅوم یا لکه دا پکې ته کېده یا خدای راشه دا پکې ته واغه سړیا چې دا دې د غون کور خرڅوم لا وال مکو لا ستا پکې څه کار دی چې ته پکې وړې دا زما پکې ده که ستا پکې ښه بیا ورته 2500 روپۍ دي ته ما ورته ووایه چې ښه پردی راکړه یعنې دې راکړه ګوره پلاره دله اوس سرګټو له یو 500 ورکړه دا پکې خرڅوي په سره ګرمۍ کې بیا ناستې ځان به طالبه دوکاندار مالې خره دی هغه دی ورکوم بهانې ولسم ورځي د دوکاندار پې قرض دی په ایمان چې سرګټ پې راوړی او نشه پې ځان 1 روپۍ ما اوس نه که نه سبا به خرڅوم دی یا لکه راستونه که کار راله ونه ګوري ورڅخه که ورته یو 500 روپۍ مې ښې بدلې ښې هغه به ورله ورکړمه داسې کار وکړه پلاره زه خو پکې نور نه یم وروره دقه زوی دي دی چې هر څه ورسره کېده پکې هر څه په ایمان د دې کور نه به یو ورځ دیره جوړه کړي صرف دا شګې به پرېږدي نور هر څه به خرڅ کړي وایي ستومانه کړمه او خدای پاکو چې بنده سوال ته یاده نه کړم بچي راکړي ته داسې کار وکړه پلاره یو 500 روپۍ راکړه مازدیګر ما سره نشته دی تال هم درکړم ما ځان له د 200 روپو کبار خرڅ کړی دی تال هم درکړم هغه دې هم ورکړه چې دا مېلمانه راځي دا به څه خوري که راوړې راوړه که نه راوړې زه بېله خورم ځانونه هم شرمولي دي قلار له مسه ټک نه کړ په کور کې پراته او د ښځو غوږونو ته مالې اچولي ده ورته پوس پوس کوئ